اغم دا وې مچ الته ګنټه صبر نه کې الته ګنټه صبر نه کې او د وزیرستان نه ما پورې رالیو د زمانه بیا کراچی ته دا په میاشتو پکې داخلي په میاشتو داخلي او ما ته ګنټه صبر نه کوي څومره موده داخلي پنځه میاشتې پنځه میاشتې وشو چې داخل دی پنځه میاشتې وشو چې داخل دی او موږ تر اوره پنځه ګنټې صبر نه کوي او بیا کمنټس کې وایي وایي زما مطمئن کار نه شو او نورو خلکو ته ویرونو مزه یې وکړه اوس پنځه میاشتې وګوره پنځه ګنټې وګوره او په هسپتال کې داخل دی دم وله کوو خپل د لاس دارو وله ورکوو او بالکل دارو وله ورکوو دا د قرآن کریم ساختونه وله ورکوو او دم وله کوو او انشاءالله تعالی درې ګنټې ټایم ورکوو موټس کې وله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو للذين امنوا هدى وشفاء صدق الله العظيم قابل صدق احترام دين الاسلام مخلص الله پاک مو سره زما دا کامل ایمان بر خنصیب کوم کرا چی تا کلف تر راغلیو او عجیب دا دا چې مونږ راغلیو نو دا ملګری دی وی چې مونږ د وزیرستان نه درغلیو هغه زی تا ما ته چې لګ راوړو وزیرستان نه درغلی وو زما دا رور دی جی اتر زوی مې اتر زوی د تر راوړو دا ته د ګردو دی فائدې شي دا ته د ګردو تکلیف دی ډایلیسس الله تعالی ټول مرزان ته صحت او شفا ورکړه امين ډایلیسس مریضان دا چې مونږ راغلی وو دام په یو دعوت سره د دې ملګري د وارث صاحب د ډایلیسس مسله ما ته بار بار وی چې یاره زما د پلار دی دا مې دوست مو دا مې پلار م دی او دوست مې او ملګری مې او سم لکه د یو یارانې دوستانې غونده زموږ د پلار او د زوی یعنی یو تعلق او راته بیمار شوی دی وي خپه یم دې وخت کې چې د یو انسان د پلار خدمت کوي نو انشاءالله تعالی دا ایمان دی چې قیامت برانه شي ځکه چې رضا رب فی رضا الوالد مسلم مسلم دا وسخط الرب فی سخط الوالد رونو لکه دیو چې زه د وزیرستان نه راغلم او تاسو په کور کې کار کوئ یا بوزګار نه وای خو بیا پته لګی چې تاسو کور وای خو مونږ تاسو ته عذر بو رونو وعلیکم السلام رونو د مرض یو داسې شی دی چې پېښور ته رالو د پېښور نه کراچۍ ته په راتلو باندې مجبوره کړل او اوس په کراچۍ کې دی په اسپتال کې داخل دی داسې ده جی ایس آی ٹی کم واټ کې ایس آی یو ٹی اسپتال ایس آی یو ٹی اسپتال دی ایس آی یو ٹی اسپتال دی دی کې داخل دی موږ بیرته راغلي وو دم لنه موږ لم راغلو دا دی هلته پېښور ته هم راغلی وو خو دم نو شوی مرض یو داسې شی دی چې دې له سړې د دې د صحت لپاره انسان چرتم تلی شي مونږ رونو یو دا ټکی به هم پکې وکړم چې مونږ په 4000 5000 مریضان دمول غټ خبره دا وه چې خلکو به صبر نه کوو نو مونږ دا مریضان 300 له راوسته او په دې 300 کې په سوونو په زرګونو خلکو گیلی ہو کہ بھائی نہ کی گی دریس و مریضان کو ڈیر زیاد لکھ دی او تاسو دا سہرش پگنی مونا تر اونی و بجو پوری دا ٹکٹ ٹیم ورکڑے دے نو تا پا سنگ شمون یو سڑے دا وزرستان نرازی کراچے نرازی لاہور نرازی دا سوات نرازی دا دیر نرازی ساحل نا دا گلگل بلدستان نرازی نو تا پا سنگ شی رونو مونگا دا تا کسان بیا شپک سوکو دا درو سونا شپږ سو پورې او ټیم د تر سحر د شپګنی مون واخله تر اونی مو ټیمو اوس ته ټیم ان شاء الله تعالی تر نهنیمو بجو پورې اخیرنې ټیم شو نهنیمو بجو پورې دا ستاسو اخیرنې ټیم شو او 600 کسان به ګورو دي کې بعض خلک ګیلو کی چې راځه 2000 ورالم خو زما کار مطمئن او نشو یار اور چې صبر کې نو ستا کار او مطمئن کیږي ته چې کوم خلک ګوري چې هغه بالکل په غوګلو باندې جوړ شول جبې روان شوي شوګر خشو تملا مهرې خشوي کینسر نه الله نجات ورک دا هغه خلک دي چې کوم خلک رونو صبر کوي
او ته چې ما راکاږي او بے صبر کې ٹھیک تا ستا نمبر واغشتو ستا تر یوې بجې پورې نمبر را نغلو نو هغې باندې به مونږ داسې یو غونډه وکړو کی به نو د هغې به دا ترتیب وکړو چې خیر دی تر یوې بجې دې نمبر را نغې په پیرس کې یې د شپې دولس بجې راشه خو چې په طریقه راشي چې مطمئن کار دې وشي. یوه دا خبره شوه ویډیو اوږدېږي ضروري خبرې دي رونو. دویم نمبر دا خبره چې زه یو مریض کله دمومه گاڑو لذر آشم آگا کسان چھ کم مونگا پیدل کسان دی چھ آپا کتار کی دمو چھ زکر گاڑو لراش مئی دا غزے نراش زما او دا گاڑی او دا مریض ترمین زا ادری گی او لن دا وی اند افغانستان نراغلے اند کوئٹی سا خراغلے کراچے سا خراغلے ٹک تک نرور راغلے زا اس گاڑو لرالے ما چھ دا دے گاڑو نا پارغ شما تا گاڑو درولے دیخ پیدا سردی تا پاگا پیدل کتار کی دا غزو معذورانو لرالم